بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو. نن درته په دغه ویډیو کې بس تاسو ته وایم چې د مجیب زدران هغه نوې مرکه چې د جعفر خان سره دغه مرکه کړې ده، په دې مرکه کې مجیب زدران یو ډېر ښه مهم ټکی ویلی دی او مهم ټکی ته اشاره کړې. دوستانو، د مجیب زدران یو څو ټکی او یو څو دغه خبرې ښکلې خبرې به زه تاسو ته وایم چې مجیب زدران په خپلې نوې مرکه کې څه ویلي. دوستانو، مجیب وایي اشوین راته بیخي د یو بل ډول بال د کولو چل را وښود چې د کینګز 11 پنجاب لوبډل مشر دی اشوین. دوستانو، د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې لوبغاړی مجیب الرحمان د آی پی ایل په سیالیو کې د هند مشهور لوبغاړی ویراټ کوهلی وسوځو او ډېر خلک یې حیران کړل. دوستانو، د جمعې په ورځ 13 اپریل د مجیب لوبډلې پنجاب ریال چیلنجر بنګلور سره لوبه وکړه. ویراټ کوهلی د خپلې لوبډلې کپتان دی دوستانو، او مجیب په ګوګلی توپ هغه بولډ آؤټ کړ، او په دې سره د کرکټ یو شمېر نړیوال مبصرینو او مینهوالو د مجیب لوبه وستایله. دوستانو، مجیب امریکې غږ سره په ځانګړې مرکه کې ویلي، خوښ دی چې د نړۍ یو مشهور لوبغاړی وسوځو. هغه وویل، تر لوبې مخکې راته کپتان اشوین ویلي وو چې ته به ویراټ کوهلی سوځوي. دوستانو، دغه 19 کلن افغان لوبغاړی وایي د هند مشهور لوبغاړی اشوین ورته بیخي د یو نوي بال د کولو چل هم ښودلی، اوس هڅه کوي چې هغه بال به زده کړي. دوستانو، دا اول ځل دی چې مجیب زدران د آی پی ایل په سیالیو کې لوبه کوي، خو په آی پی ایل کې دوه نور افغان لوبغاړي راشد خان او محمد نبی هم لوبیږي. مجیب وایي، دوستانو، راشد او نبی ورته سلام مشوره ورکوي او خوشحاله دی چې دا دواړه هم هلته دي. دوستانو، د مجیب د لوبډلې مالکه د هند مشهور سینمایي ستوري پریټیزنټ ته ده. مجیب وایي، پریټیزنټ او د لوبډلې ادارې پرې ښه پام ساتي. وایي پریټیزنټ ته یې په پښتو کې روغبړ کول هم ښودلی دي، یعنی څنګه ملاوېدی لوی شي سره یو بل کې. او چې له پریټیزنټ سره مخامخ کیږي دوستانو، هغه ورسره په پښتو ستړي مشي کوي. دوستانو، مجیب وویل چې په آی پی ایل کې به خپل ترلاسه کېدونکي تجربې له افغان لوبغاړو سره هم شریکوي. نو دوستانو، دغه یو څو خبرې چې مجیب زدران په خپلې نوې مرکه کې د جعفر خان سره کړې وې، دغه تاسو ته مونږ واورولې، او دا یو ډېر په زړه پورې خبره هم ده دوستانو، ځکه چې دا اشوین غوندې یو لوبغاړی چې هغه صرف افغان لوبغاړی 19 کلن افغان لوبغاړی مجیب زدران ته دغه مشوره ورکوي چې آی پی ایل په دغه لوبه کې به ته ویراټ کوهلی سوځوي. داسې که وکتل شي ډېر زیات لوبغاړي نور هم شته دوستانو په دغه لوبډله کې. نور داسې لوبغاړي دي چې د مجیب نه مجیب زدران نه ښه ښه لوبغاړي دي، سینیئر لوبغاړي دي، خو هغوی ته هم اشوین دغه خبره نه ده کړې. دا خبره صرف مجیب ته کړې ده چې ته به ویراټ کوهلی سوځوي، او ته کولی شي چې ویراټ کوهلی وسوځوي په خپل ګوګلی بال باندې. نو دوستانو، دا یو ډېر په زړه پورې خبر دی، او دا خبر به ستاسو هم خوښ شوی. الله دې وکړي چې دغه خبر ستاسو خوښ شوی. نو که خوښ شوی، مهرباني وکړئ زموږ دا چینل هم درسره سبسکرایب کړئ.